السلام علیکم و رحمت الله و برکاته مرګو یاران دوستانو څنګه تاسو خیر جوړ یو تبت مزاج هم خدي او زلی بیا جی السلام علیکم او د یوټیوب چینل ته السلام علیکم جی نن راغلی مې زلی بیا مرحبا بكم پروگرام د پاره زمونږ خپله چینل خیبر میډل ایست خیبر میډل ایست د پښتنو شملا نوالو نوی پروگرام چې کوم دی هغه تاسو ته پته ده چې نن د بود روز ده و بود پروزی بنی زمان پروگرامی مرحبا بکن و زمون ستودیو هم تاسو لیدلی ده سعی شو جی ده زمون خیبر میدل ایست آفیس ده ده کنترول پینل روم ده پا ده غزی که پروگرام چی کم ده اغا طول ده غزی بانی کنترول که گی تا خود تاسته پتا ده ما خود دیر و ویدیو گانو که تاسته کن ده خب نن چی کم ده یو نیو اگه انتا مخی را غلی ما و اوز چی کم ده ده پروگرام تیاری آنی بی تک آتک اوز تو پروگرام کی گی و کمری نشاط چی کم ده زما ګران قدردان اکثر زما په کیمرې باندې همدای اجازه زما ډېر سوالونه چې کوم دي کنه هغه دا ځوان هم ټیک کوي او دا راته سوالونه هم راکوي اجازه لکه خپل ځان پروت دی دا دی اجاز لکه ما خپل تصویران زمونږ هغه پروګرام تصویران کتو ستا وزن ګوره مخکې ځینې همداغسې وخه ته پکې دونه هغه نه یې شوې زه درته خیمه ښه درېږله مخکې چې یاسې وه اوس هم پکې نه خطاسې وي به همدا ویم که نه هغو تصویرانو کې هم لکه تا کې ډېر بدلاو نه دی راغلی ته پکې نه یې بدل یو ته یو پکې زمونږ یازبین خانه هغه هم دا دی هغه کې فرق نه راځي دا کلي کې کمیږي ودرې غاته دا مینوال وګوره دا زمونږ پروګرام چې کوم دی دغه ځینه ټول کنټرول کیږي او دنه دغه سټوډیو ده سټوډیو به هم تاسو ته اوس لږ ساعت کې خیو وغه نه مخکې زما کار چې کوم دی هغه ځوان هغه ګوټ کې چې کوم ناست دی هغه ګوټ کې چې کوم ځوان ناست دی هغه سره زما د پیسو حساب کتاب دی هغه نه لږې پیسې راخلم صحیح شو ولې چې پروګرامونه وشو د میاشتې څوی چې سیستم د میاشتې هغه کاته چې کوم دا چې کوم پروګرامونه مو کړي هغه پیسې راخلو دي صحیح شو جی نو یو دمه بیا هغه نه پس تاسو ته دننه هغه خیمه سټوډیو پوه شوې پروګرام دی مرحبا بکومه دوبرې ټایم ساتن نوالا او دس پوره دسې ګورې داسې جوړې او خپل تصویران نه ولېږئ ډېر نشوړې ده ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਚਲਾਵੇ ਹਾਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਚਲਾਵੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਚਲਾਵੇ ਕੋਰਸ ਕਰਨੇ ਨੇ ਜੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਪਿਛਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੋ ਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਸ ਮੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਥਾ ملګرو تاسو پروګرام وکتل مرحبا بكم پروګرام اوس په دې وخت په دې ساعت باندې پیل ته ورسېده پروګرام اخیری سندره ده چې تاسو ګورئ دا ورې ما دا چې شاده ټي وي نه لیدلې په دې باندې چې کوم پروګرام په ټي وي باندې چلیږي غاری او دا چې کوم د لپټاپ ته په دې کې چې کوم تصویران تاسو ما ته رالېږي هغه تصویران تاسو ته ځخایم دا ورے په دې طریقې باندې تاسو تصویران چې کوم دی هغه ځل ډایرکټ لایو کوم او هغه څنګه چې کوم دی هغه تصویران ډایرکټ په سکرین باندې ښکاری او دا غا سکرین په دې کې چې کوم څومره پاتې دی ورته او سکی دې شي دا تصویران چې کوم دی دا مو پر روان پروګرام کې تاسو ته سلایډ شو په ذریعہ باندې خایو جی دا ټول انفارمیشن وو زموږ پروګرام په حواله سره تاسو وکړو هله کوم چې دا به تاسو بخښي او نور همسیار پنځم خیال ساتي په دوه دانو کې یاد ساتي ما سلام الله حافظ الله نگهبان الله پامان